محمد نبی ساحل وای نورعلی ځدران خپل ځان ته پام ونه کړ کانا د هغه په سیر لوبغاړی په ټوله آسیا کې نه و. د کرکټ ولسمشر محمد نبی د نورعلی ځدران د تقاعد په اړه ویلي چې نورعلی هغه توپ وهونکی و چې د ده په سیر شاټونه په آسیا کې له چا سره نه و. محمد نبی وای نورعلی چې کوم ډرایف لوباوه او کوم پنچ واهه فکر نه کوم چې آسیا کې به له چا سره و. ولسمشر زیاته کړې چې نورعلی په خپل وخت کې خپل ځان ونه پیژانده او خپل فټنس او روغتیا ته یې پاملرنه ونه کړه. محمد نبی ساحل له نورعلی سره د خدای پامانۍ پر مهال وویل چې خفه کېږه مه، موږ هم درپسې د روان یو. ګلبدین نایب ویلي چې نورعلی تل په کرکټ باندې فکر کاوه او تل یې سوچ د کرکټ لپاره و. ګلبدین زیاته کړې هغه ډیر آرام لوبغاړی و. نورعلی ځدران خپله وویل چې د ښوونځي دوره کې زه فوټبالر وم خو زموږ ټولګیوالو او خپلوانو کرکټ کاوه، نو زه هم ورسره ولوبېدم. کله چې هغوی زما شاټونه او لوبه ولیدله نو زه یې وستایلم. نورعلی زیاتوي له دې وروسته ما سره د کرکټ مینه پیدا شوه او کرکټ مې پیل کړ. نورعلی ځدران چې ژړغونې برېښېده وویل چې افغانان باید خپل لوبغاړي تشویق کړي. په رښتیا هم نورعلی د افغانستان د کرکټ په پیل کې یو له بهترینو بیټرانو و چې د هغه توپوهنه خلکو د سویلي افریقا د هاشم عمله له توپوهنې سره مقایسه کوله. د لومړی افغان بیټر و چې د افغانستان لپاره یې په نړیوال کرکټ کې د لومړي ځل لپاره توپ لوبولی و، او دی لومړی لوبغاړی و چې 2010 کال نړیوال شلوریز جام کې د افغانستان لپاره نیمه سلیزه ووهله. که څه هم نورعلی ځدران د 2006 کال راهیسې له لوبډلې سره مل و، خو په 2009 کال کې یې نړیوال کرکټ پیل کړ. د له 15 کلونو کرکټ وروسته خپل مزل په 2004 کې د مارچ په 1 نیټه د پنجشنبې په ورځ آیرلینډ سره په شارجه کې د لومړۍ یو ورځنۍ لوبې سره سم پای ته ورساوه. دغو افغان توپ وهونکي ځوانو لوبغاړو ته په پیغام کې ویلي چې باید د ټولنیزو رسنیو له کارولو ځانونه لرې وساتي او خپل کرکټ ته متوجه شي. ابراهیم ځدران بیا ویلي چې زنن د نورعلی ځدران د خوارۍ او لارښوونو له وجې په نړیوالو میدانونو ځلیږم او ما سره د ده خوارۍ او زحمتونه د هیرولو نه دي. نورعلی د 2006 له هغې راوروسته په 2009 او 2010 کلونو کې د افغانستان یو کلاس بیټر و چې خورا سټایلش او تخنیکي توپوهنه یې کوله، خو بیا وروسته د ملا برخه کې ټپي شو او له همدې وجې ډیر وخت له لوبو لرې پاتې شو. نورعلی ځدران په 1988 کال د جولای په 10مه خوست ولایت کې زیږیدلی چې د عمر 46 کال روان دی. دغه افغان کرکټ پلیر په 2 ټیسټ لوبو کې 111 منډې کړي، 150 ورځنیو لوبو کې یې 1216 منډې کړي چې یوه لوبه کې یې 114 زیاتې منډې دي او دې لوبو کې یې 55 زی وهلې دي. د افغانستان لپاره یې 23 شلوریزې لوبې ترسره کړي چې په کې یې 599 منډې کړي او 4.5 سلیزې یې په کې جوړې کړي دي. په شلو فرست کلاس لوبو کې یې 1519 منډې کړي، په شپږ اتیا لیست ای لوبو کې یې 2341 منډې ترسره کړي دي.